الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله اما بعد. د سورة اخلاص او د اخرنی دو موعظتین سورتونو فضیلت. سورة اخلاص دا د الله سبحانه و تعالی د توحید سورت دی او د دې فضیلت حدیثو کې ډیر بیان شوی دی. صحیح حدیث کې راځي، د بخاری او د مسلم حدیث دی. ابو سعید الخدری رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې خپل صحابو ته نبی اسلام فرمایل: ایعجز احدکم ان یقرأ ثلث القرآن فی لیله؟ آیا کمزوري کېږي یو تن په تاسو کې د دې نه چې ولولي 3 د قرآن په یو شپه کې؟ فشق ذلک علیهم، دا خبره ګرانه شو په صحابو باندې. او وقالو دي صحابو چې اینا یطیق ذلک یا رسول الله، په مونږ کې کم یو دا طاقت لري چې په یو شپه کې 3 د قرآن یعنی 10 سپارې د دې تلاوت وکړي؟ دا ګران کار دی. فقال نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې قل هو الله احد. قل هو الله احد سورة اخلاص چې تعدل ثلث القرآن، دا برابر دی د 3 د قرآن. یعنی چې یو کرت انسان د سورة اخلاص تلاوت وکړي ګویا کې د 3 قرآن ولسته، چې 3 کرت یې ولولي د الله سبحانه و تعالی دومره اجر ورکوي لکه یو سړی چې د اول نه تر اخره پورې قرآن دا ولولي. دغه شانتې د موعظتین فضایل، د اخرنی 2 سورتونه قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ته موعظتین وي. د دې په باره کې عقبه ابن عامر رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الم ترى آیات انزلت الليله، آیت نوی هغه آیتونو ته چې نازل شوي دي نن شپه، لم یرا مثلهن قط، دې په شانتي آیتونه چرته نه دي لیدلی شوي. چې قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ته دا داسې صورتونه دي چې دا الله سبحانه و تعالی په نبی صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړي دي په هغه وخت کله چې په نبی علیه السلام باندې سحر او جادو شوی، په دې باندې الله سبحانه و تعالی د نبی صلی الله علیه وسلم حفاظت کړی دی.